بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم عبدالله. نن زموږ چې کوم ټاپک دی هغه د کموټیټیو پراپرټي انډر ایډیشن، کموټیټیو پراپرټي انډر ملټیپلیکیشن. کموټیټیو پراپرټي ته موږ کموټیټیو لا هم ویلی شو. نن به موږ په دې لیکچر کې کموټیټیو پراپرټي ووایو. کموټیټیو پراپرټي څه ته وایي؟ کموټیټیو پراپرټي څه یوز دي؟ کموټیټیو پراپرټي موږ څنګه په میټرکس باندې اپلای کوو؟ او بل به موږ په لاست کې وایو کموټیټیو پراپرټي زموږ سره ریل لایف کې څه یوزز دي. راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی کموټیټیو پراپرټي انډر ایډیشن. زموږ چې کوم نن پلاني ټاپک دا د کموټیټیو لا انډر ایډیشن. کموټیټیو لا انډر ایډیشن موږ سره څه شی دی؟ د کموټیټیو لا اف میټرکس ایډیشن سټیټډ. کموټیټیو لا چې کومه ده د موږ ته وایي a plus b is equal to b plus a چې a plus b به زموږ سره برابر وي b plus a. یعنی a plus b چې کله زموږ سره b plus a برابر شي نو دا شو لکه کموټیټیو لا په هغې باندې اپلای شو. یعنی په هغې باندې کموټیټیو لا موږ اپلای کولی شو. This means that two matrices of the same size can be added in any order and the result will be the same. د دې دا مطلب شو چې زموږ سره دوه میټرکس دي. موږ کموټیټیو لا دلته په میټرکس باندې اپلای کوو. نو دلته موږ میټریسز یعنی د یو نه زیاتې شي هغې ته بیا موږ میټریسز وایو. of the same size یعنی سایز به سیم وي. موږ تیر لیکچر کې ویلي وو چې د میټریس چې کله سایز سیم وي نو هغه موږ ایډ کولی شو. چې سایز یې سیم نه وي، سایز نه څه مطلب دی چې آرډر یې سیم وي. یعنې دواړو میټریکس کې د رو تعداد او د کالم تعداد نو هغې ته بیا موږ وایو چې دا دواړه میټریکس د سایز په لحاظ سره سیم دي. چې سایز یې سیم وي can be added in any order and the result will be the same. نو زموږ سره به ریزلټ سیم راځي. که موږ a plus b معلوم کړو او b plus a معلوم کړو نو دواړو ریزلټ به زموږ سره سیم راځي، یعنې یو شانتې به راځي. نو بیا موږ دا ویلی شو چې په میټرکس باندې کموټیټیو لا اپلای کیږي. زموږ سوال دا دی who developed the commutative property of matrix addition. یعنې پیله ځل باندې کموټیټیو پراپرټي of addition چا په دې باندې پیله ټرای کړې وه او دا اپلای کړی و په میټرکس باندې. نو راځو هغې په باره کې وایو. The commutative property of matrix addition was formally established as part of matrix theory in the 19th century. Commutative property addition هغه پیله ځل باندې چې کوم مخ کړی و هغه په 19th century کې دې باندې ټرای شوې وه. The mathematician Arthur Kelvin is best known for defining matrix operation including this property. چې کوم پیله نوم راځي او هغه ډېر مشهور دی. د میټرکس په باره کې هغه میټرکس پیله ځل انټروډیوس کړی و. یعنی انټروډیوس مطلب دا چې هغه پیله ځل د دنیا کې ښودلی و خلکو ته چې یو داسې یو شي سره چې هغه زمونږ کلکولیشن او پریزنټیشن یو نمبر هغه مونږ ته آسان جوړولی شي. نو هغه آتر کیلوي هغه د میټریکس مختلف اپریشن یې هم مخ کړی لکه ملټیپلیکیشن، ډیویژن میټریکس کې خو نه کېږي، ایډیشن، سبټریکشن، دا ټول اپریشن آتر کیلوي په پیله ځل باندې ټرای کړي وو، کوشش یې کړی و. او هغه کې دا پراپرټي هم هغه د ایډ ده کموټیټیو پراپرټي. نو راځو اوس موږ اگزامپل طرف ته. زموږ سره د اگزامپل دی کې یو میټرکس دی هغې ته ما اے نوم ورکړی دی، کیپیټل اے. او دې کې چې کوم ایلیمنټ اور انټري دی، ایلیمنټ اور انټري دې ته ایلیمنټ اور انټري وایي. ایلیمنټ اور انټري چې میټرکس کې کوم ریل نمبر وي هغې ته موږ ایلیمنټ اور انټري وایو. بي کې هم ایلیمنټ اور انټري دي 2 1 3 6 دا د دې ایلیمنټ اور انټري دي. زموږ سره دا یو دوه میټرکس دي، موږ دې باندې کموټیټیو پراپرټي اپلای کوو. یو ته ما اے نوم ورکړی دی، بل ته ما بي نوم ورکړی. راځو سلیوشن طرف ته، د حل طرف ته. کموټیټیو پراپرټي زموږ سره دی a plus b is equal to b plus a. یعنی زموږ سره a میټرکس پلس b میټرکس is equal to b میټرکس پلس a میټرکس. دا زموږ سره کموټیټیو پراپرټي ده. موږ لیفټ هینډ سایډ راغوستی دی، لیفټ هینډ سایډ برابر دی a plus b. زموږ سره لیفټ هینډ سایډ برابر دی. نو موږ پلاني میټر هغه سره a 2547 دا د
A matrix element دی plus B matrix راغی سره 2 1 3 6 دا زموږ سره B matrix دی او دا د element دی مونږ دواړه اډ کړی دي مونږ به ایډیشن کې چې کوم هغه طریقه ده هغه دا ده چې مونږ کورسپونډینګ الیمنٹ یعنی دا دواړه کورسپونډینګ الیمنٹ دي دا دواړه کورسپونډینګ الیمنٹ دي یعنی په سیم رو او په سیم کالم کې چې کوم الیمنٹ وي هغه ته مونږ کورسپونډینګ الیمنٹ وایو ځکه دا پلانی رو او پلانی کالم کې دی دا زموږ سره پلانی رو پلانی کالم کې دی یعنی دا زموږ سره دواړه کورسپونډینګ الیمنٹ دي نو زموږ سره راغو 2 + 2 5 plus 1 دا زموږ سره کورسپونډینګ الیمنٹ دی 4 plus 3 دا زموږ سره کورسپونډینګ الیمنٹ دی 7 plus 6 دا زموږ سره کورسپونډینګ الیمنٹ دی نو موږ سره لیفت هاند سایډ راغو چې کوم سولوشن دی 2 plus 2 نو موږ سره راغو 4 5 plus 1 زموږ سره راغو 6 4 plus 3 زموږ سره راغو 7 7 plus 6 زموږ سره راغو 13 دا زموږ سره یو میټرکس راغو دا د فائنل سولوشن دی دا دواړو د جمع سولوشن دی اوس موږ راځو رائټ هاند سایډ معلومو زموږ سره رائټ هاند سایډ دا دی دا زموږ سره لیفت هاند سایډ دی او زموږ سره رائټ هاند سایډ دی b plus a دا زموږ سره رائټ هاند سایډ دی موږ اول هغه سره b میټرکس موږ b میټر هغه سره 2 1 3 6 دا زموږ سره b میټرکس الیمنٹ دی پلس 2 5 4 7 دا زموږ a میټر راځي موږ په دې کې دا کړی دی چې موږ اول b لیکل دی بیا a لیکل دی نو right hand side is equal to 2 plus 2 مونږ corresponding element اډ کړی دی 2 plus 2 1 plus 5 3 plus 4 6 plus 7 and 3 plus 4 6 plus 7 دا زموږ سره corresponding element خپل کې اډ کړی دی زموږ سره کوم چې resultant راغلی دی هغه دی 2 plus 2 4 1 plus 5 6 3 plus 4 7 6 plus 7 13 موږ ګورو نو دواړه میټریکس یو بل برابر دي left hand side is equal to right hand side from 1 and 2 یعنی دې نه موږ اندازه والو نو left hand side برابر دی right hand side دا موږ سره وو commutative property under addition دا موږ سره addition او ما سره یو ټاسک دی د نن لپاره چې تاسو دا دواړه میټریکس یو بل سره اډ کړئ C plus D بیا یو بل سره اډ کړئ D plus C او ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ آیا د دې کوم کمنټیټیو پراپرټي ده هغه پی پلی کیږي که نه پی پلی کیږي راځو نیکسټ بورډ طرف ته کوم جو ټاپک دا د کمنټیټیو لا انډر ملټیپلیکیشن دې کو موږ دا وایو چې کمنټیټیو لا کوم ځای کې په میټرکس باندې پلی کیږي کوم ځای کې نه پلی کیږي نو دې کې د commutative property under multiplication does not generally hold for matrix یعنی commutative لا چې کومه ده هغه عام طور باندې په میټرکس باندې نه پلی کیږي څه خاص کنډیشن دی هغه باندې پلی کیږي هغه مخکې وایو راځو a dot b is not equal to b dot a یعنی a dot b د b dot a برابر نه دی دا ولې برابر نه دی راځو چې مخکې ځان په پوي کوو condition for multiplication د دې نه مخکې موږ یو کنډیشن وایو د ملټیپلیکیشن لپاره چې موږ دوه میټرکس څنګه ملټیپلای کوو هغه څه کنډیشن دی to multiply two matrices A cross B چې کله موږ ملټیپلای کوو the number of columns in matrix A د matrix A چې کوم number of columns دي must be equal to the number of rows in matrix B چې کوم number of columns دي matrix A هغه به برابر وي ضرور به برابر وي د میټرکس B نمبر اف روز کالم او روز کې څه فرق دی کالم چې زه ساده الفاظو کې وایم هغه چې کوم د ولاړې نمبر وي هغې ته موږ کالم وایو چې کوم د پرتې نمبر وي هغې ته موږ روز وایو دا کالم دی زموږ سره او دا رو ده چې کله دا د یو بل سره برابر وي نو هغه میټرکس موږ ملټیپلای کولی شو زموږ سره اګزامپل دی زما سره A میټرکس دی هغه element 1 2 0 1 او b matrix هغه element 0 1 1 0 دا د matrix دی او دا غدوانه سیم order دی یعنی square matrix دواړه هم موږ دا ګورو چې ودې باندې commutative property of multiplication اپلای کیږي که نه اپلای کیږي سولوشن ته راځو زما سره a dot b is equal to b dot a ما left hand side راغستی دی دا یو دلته ما ورکړی دی left hand side is equal to a dot b
نو پیله ما A میټرکس اخیستی بیا ډاټ B میټرکس اخیستی ما ډایرکټ دواړه ملټیپلی کړي دي. تاسو زمونږ زوړ لیکچر کتلی شئ کې ما ملټیپلیکیشن طریقه ښودلې ده چې ملټیپلیکیشن به څنګه کوو. ما ډایرکټ ملټیپلی کړه ځکه چې زمونږ دا لیکچر بیا ډېر اوږدېدو نو دې وجې ما ډایرکټ ملټیپلی کړه. زمونږ سره دا میټرکس راغلی چې کوم د دې ایلیمنټ دی 2110 دا د ایلیمنټ دی. نو اوس موږ معلومو رائټ هینډ سایډ اول به موږ B میټرکس ولیکو چې هغه دی 0110 او بیا بس A میټرکس ولیکو چې هغه دی 1201 چې هغې موږ مکمل کلکولیشن وکړو هغه زموږ سره دا میټرکس راشي 0112. دا میټرکس که موږ دا دواړه میټرکس وګورو نو دا د یو بل نه بالکل جدا دي. د اډر په لحاظ سره یو بل سره سیم دي لیکن کورسپونډنګ ایلیمنټ چې دی هغه د یو بل نه بالکل جدا دي او دا دواړه میټرکس ایکول نشي کېدی. نو دې وجې موږ ویلی شو چې لیفټ هینډ سایډ از ناٹ ایکول ټو رائټ هینډ سایډ دا هغه دواړه نه دي برابر. اوس موږ زه بل بل طرف ته چې هغې کې دي یو څو کنډیشن چې په هغې باندې کموټیټیو پراپرټي آف ملټیپلیکیشن هغه اپلای کېږي. زمونږ سره یو څو کنډیشن دي او دې نه یو څو نور هم کنډیشن دي. ما صرف دا 3 کنډیشن لیکلي دي. سم کنډیشن وین A ډاټ B از ایکول ټو B ډاټ A چې هغه کنډیشن دي چې A ډاټ B از ایکول ټو B ډاټ A په هغې باندې اپلای کېږي. یو دا دی چې A از ایکول ټو B if both metrics are equal چې دواړه میټرکس د یو بل برابر وي نو بیا د کموټیټیو پراپرټي آف ملټیپلیکیشن هغې باندې اپلای کېږي. دویم چې کوم دی A and B are diagonal matrices. A او B دا چې دواړه diagonal matrices دي یعنې دواړه diagonal وي. diagonal matrices هغه ته وایي چې کوم په مین diagonal باندې کوم ایلیمنټ وي هغه نان زیرو وي او چې هغې نه علاوه نور ایلیمنټ وي هغه زیرو وي نو هغې ته موږ diagonal matrix وایو. نو چې کله diagonal matrix وي نو بیا هم پرې د commutative property of multiplication اپلای کېږي. دریم چې کوم د A اور B is identity matrix دې دواړو کې A او یا B کې چې identity matrix وي یو نو بیا هم دا پراپرټي اپلای کېږي. identity matrix څه ته وایي نو diagonal matrix وي خو چې کوم مین diagonal element وي هغه ټول 1 وي د 1 برابر وي نو هغې ته موږ identity matrix وایو. لکه څنګه identity matrix موږ دې ته وایو 1 0 0 یعنې دا کوم مین diagonal element دي دا زموږ سره 1 دي او دې ته موږ diagonal matrix هم ویلی شو. زموږ سره د real life examples of commutative property یعنې commutative property موږ real life کې څنګه استعمالولی شو د دې څه استعمال دی زموږ سره real life کې. commutative property خو موږ وایو خو موږ دا اوسه پورې real life کې د استعمال باندې نه یو پوه شوي. In real life, sometimes the order of doing things does not matter. That's the commutative property. Real life کې چې موږ وګورو د کوم order وي کوم ترتیب چې وي هغه زموږ سره معنی نه لري. یعنې که موږ یو شیز اخوا کړو یا دېخوا کړو نو زموږ سره کوم ریزلټ وي کوم نتیجه وي هغه زموږ سره سیم راځي. نو دې وجې نه هغې ته موږ وایو commutative property. که موږ سره اگزامپل دی buying an apple for 20 rupees موږ یو مڼه واخیسته په 20 روپۍ باندې and a banana for 10 rupees او یو کیله هم واخیستله په 10 روپۍ باندې. نو دغه چې موږ ولیکو 20 plus 10 یا 10 plus 20 نو زموږ سره کوم ریزلټ دی هغه زموږ سره سیم راځي او چې وګورو دواړو نه 30 راځي. 10 plus 20 20 plus 10 doesn't matter یعنې دا څه غټه خبره نه ده. 20 plus 10 10 plus 20 لکه ډفرنس نشته یعنې مختلف نشته د دواړو نه چې کوم ریزلټ هغه سیم راځي 30 راځي. نو دې وجې نه موږ دې ته commutative property وایو. یو بل اگزامپل دی هغه چې ملټیپلیکیشن دی او ملټیپلیکیشن زموږ سره په ریل نمبر باندې اپلای کېږي. په هر یو ریل نمبر باندې زموږ سره ملټیپلیکیټیو پراپرټي زموږ سره اپلای کېږي. لکه موږ سره buying 10 mango for 30 rupees موږ 10 امونه واخیستل په 10 روپۍ باندې یو ام دی نو هغه به موږ څنګه لیکو 10 multiply 30 یعنې موږ به 10 امونه دی په 10 روپۍ باندې موږ یو ام اخیستی دی نو 10 multiply 30 یا 30 multiply 10 زموږ سره څه خبره نه ده څه غټه خبره نه ده. که موږ 10 اخوا ولیکو یا 30 اخوا ولیکو
نو زموږ سره ډزنټ میټر، زموږ سره پرابلم نه کریټ کوي، زموږ سره پرابلم نه جوړوي. نو د وجه نه زموږ سره د دواړو کوم ریزلټ هغه زموږ سره نتیجه را هغه زموږ سره سیم راځي، د دواړو نه 300 روپۍ راځي. که موږ وګورو د ټوټل پرایز سیم ریټ ته هغه زموږ سره سیم دی، نو میټر دی آرډر. نو ما خبره ده چې دلته کوم آرډر چیرې کوم ترتیب چیرې هغه زموږ سره پرابلم نه کریټ کوي، څه مسله نه جوړوي. دا زموږ سره و نن لیکچر چې دی کې موږ ویل کموټیټیو پراپرټي اف ایډیشن چې کوم په میټرکس باندې اپلای کېږي که چیرې د دې آرډر او سیم وي د دوه میټرکس موږ سره هغه په میټرکس باندې د اپلای کېږي. کني که آرډر سیم نه و نو بیا په دې باندې نه اپلای کېږي. او بل و موږ ویلو کموټیټیو پراپرټي انډر ملټیپلیکیشن دا هغه هله اپلای کېږي چې کله زموږ سره د درې کنډیشن اپلای کوي، نو کموټیټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن اپلای کوي او دې نه هم یو 415 کنډیشن نور دي هغه هم کموټیټیو پراپرټي انډر ملټیپلیکیشن اپلای کوي او نور چې کوم دی هغه نه اپلای کوي ځکه چې دا هغه جنرال نه ده د میټریسز لپاره. دا و زموږ نن لیکچر، امید کوم تاسو پې ښه بھرپور پوه شوي وئ. او بل ما ته کمنټ سیکشن کې دا کمنټ وکړئ چې زموږ نن لیکچر څنګه و. والسلام.